په خوست ولایت کې ولسته د څخاک د پاکو اوبو برابرولو شبکې د ان سی ای په مالی او د کوار موسی په تخنیکی ملاتړ ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. په خوست ولایت کې د 10,400,000 په ارزښت د 922 کورنۍ لپاره د کوار په تخنیکی مرسته د اوبو دغه پروژې بشپړی او ګټې اخیستنې ترڅنګ کلیوالو ته 15 بیلابیل ترینینګونه هم ورکړل شوي دي.